یو چگہ چڑا اوچا تا پختان ٹول لنگیا لی دی خٹ کئیو سبزی دی ممن کا افری دی دی ددینا مان غواڑی پلندن کی انگریزانا چا اعلان کرے چی نظام کی بدگون رازی دغ خاغلے دی زماز ویلا جواب ور کی ورلا دی داسی او نصاب او یو کتاب ور کی لکه د خان زوی چی د کور نه پتلون کړي راځي یا ته ډاکټر جوړ شو یا چرته خاغلې راځي هغه چی ویني د شخصي سکولونو هغه واړو کم چی موټرو کی د کور نه استری کړي راځي نو زما بچی به مانه خامخا غوښتنه کوي چې مال داسی بس تواخله مال داسی بوټان زه بی جواب شم څنګه ورته دروغ وایم چې در لداخله مو دا بدر له هم واخلم زه خو پنډی ما په پړی مزدوری ګټم په ډیر اګرانه باندې خپل کور له روزی ګټم نو په داسې حال کې به زما زوینه افسر جوړ شي په داسې سکول کې به زما زوینه ډاکټر جوړ شي زه هم د دې ځمکې یو برخه یم انسان یادېږم نو بیا دا فرق ولې دی زه دې ولې اور کې سوځم د دوزخي بچی به هم د دوزخي بچی وي بس د پنډی بچی همیش پر پنډی بچی وي نو بس سره تل غریب سړی د جوالی بچی وي خدا سی می یاد شي چې پخوا پخوا زه چې لا ماشوم په هیڅ نه پوهېدم داسې می یاد شي چې پخوا پخوا زه چې لا ماشوم په هیڅ نه پوهېدم نه مې د پوزې پاکول زده کړي نه مې پرتوک سم غوستل زده کړي د پلار نه پاتې شوم ډېر وړوکه هر ورځ مور به مې وړو پنډوکه په ډېرو کلو کې جامې خرڅولې پچا سپینې پچا سرې خرڅولې چې مزدوری به وکخه بم خوړه چې نه به ونو بیا سړه بم خوړه هر ما خام ستړي ستړي ما ته بوا ډانګې په لاس غوټه ایشا ته بوا تینا پنسې بلار کې سپو خوړلې شونډې بیا وچو اسویلو خوړلې چې د خبر په پوهېدو شومه د سکول د تلو دراتلو شومه نو کتابونو له پیسې نه وي زما بستنه و جامې نه وي زما بستنه و جامې نه وي ما مور ته چیغې او سوړې کړلې منډې به ما تر دروازې کړلې مور به په منډه ریسار کما د سکول وړو ته به یې خوار کما خو یوه ورځ د پلاستیک خلته کې فرق زما او د خان زوی بسته کې یو دوه کاپۍ درې کتابونه کېښو یو سلیټې سوی چاکونه کېښو بس یوه ورځ وه چې زه پاس شومه زه ورداخل په بل کلاس شومه خو بیا کتابونو له پیسې نه وې هم قلمونو له پیسې نه وې نو مالت تمور می کر زودار للاړه د کلی هر خان له هر خوار للاړه چا پیسې ورنه کی ستومان راغه لکه گله چې د اسمان راغه کوټه تلاړه راز کوټه تلاړه سی پپټ روډ پټ د پلو لاندې غټه یو ډلک صحت پشي کتابونه لاس کې لګ صاحب پسې کتابونه لاس کې بسته وروړه قلمونه لاس کې ما ورته ویل مورې تاسو شی یوړه دا کتابونه دې د کومې راوړه ما ورته ویل مورې تاسو شی یوړه دا کتابونه دې د کومې راوړه ویلې ما سړه روټه خرڅه کا ما ستا روزي په یو وټه خرڅه کا اسمان ته وکړه ته بیا وبڼې دا شو په جړه خدای خبر څه ګڼې دا خو دومره مې واورېد چې یا راځې کا اے د قدرتونو د جهان خالقه اگر وټه دې هم سړه رانه کا اسمان ته وکړه بیا وبڼې دا شو په جړه خدای خبر څه ګڼې دا خو دومره مې واورېد چې یا راځې کا د قدرتونو د جهان خالقه اگر وټه دې هم سړه رانه کا خیټه دی هم چرې مړه رانه کا نو د مور ګیلې مې لا غوګونو کې دي د مور خیرې مې لا غوګونو کې دي زما بسر هغه روټه یاد ده راته د مور هر سلګه یاد ده راته د مور هر سلګه یاد ده